السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو محصلینو، الله مو راولد، څنګه یاست؟ صحتونه مو ښه دي؟ جوړ و روغ یاست؟ خوشحاله اوسئ. خدای تعالی دې وکړي چې خپل درسونه به پر خپل وخت باندې تعقیبوئ او جوړ و روغ به یاست. موږ تاسې د نن ورځې موضوع ده غیر مستقیم تناسب. بسم الله الرحمن الرحیم. په تېر درس کې موږ تاسې پر تناسب باندې وغږېدلو چې اصلا تناسب چې و د نسبتونو مساوات ته ویل کېدله. که دوه یا څو نسبتونه سره مساوي سي نو موږ ول دې ته تناسب وایي. بیا مو تناسب په دوې برخې باندې وویشي، یو ساده تناسب و بل مرکب تناسب و، او د هغه څخه وروسته بیا د حالت له مخې وویل چې تناسب دوه ډولونه لري، یو ډایرکټ او بل انډایرکټ، یعنی مستقیم او غیر مستقیم. مستقیم خو موږ تاسې په تېر درس کې ووایه او مثالونه هم پر حل کړه. مستقیم داسې و چې د یو جز د قیمت په اضافه کېدو سره د بل جز قیمت هم چیش کېدی اضافه کېدی. خو په غیر مستقیم کې داسې نه دی. که غیر مستقیم تناسب چې زموږ تاسې د نن ورځې موضوع ده، په غیر مستقیم تناسب کې که چیرې یو کمیت زیاتیږي بل کمیت کمیږي، او که چیرې یو کمیت کمیږي بل کمیت د هغه په سبب باندې زیاتیږي. یعنې د دې معنا دا ده چې دلته د کمیتونو ترمنځ معکوسه اړیکه ده، د یوه په زیاتېدو سره بل کمیږي. څنګه د تېرې ورځې مثال ته ګورو. په تېره ورځ کې ما تاسې ته دا مثال ویلی و چې موږ دوه نانوایان چې دي هغه په 10 ډوډۍ په یو ساعت کې پخوي. صحیح ده؟ نو په دا یو ساعت کې به 4 نانوایان څو ډوډۍ پخې کړي. موږ داسې یو مثال ویلی و. زه اوس داسې وایم چې 10 ډوډۍ دا دوه نانوایان چې دي دا په یو ساعت کې 10 ډوډۍ پخوي. صحیح ده؟ نو زه اوس داسې وایم چې 4 نانوایان به په 4 ساعته کې د هغه 10 ډوډۍ پخیږي. صحیح ده؟ دلته غیر مستقیم تناسب دی. یعنې د دې معنا دا ده، معلومداره خبره ده چې په یو ساعت کې یو اندازه ډوډۍ 2 نانوایان پخوي، 4 نانوایان به خامخا هغه په لږ وخت کې پخیږي، هغه ټاکلې اندازه ډوډۍ. نو اوس په دې کې داسې کوو چې 2 ضربوو په یو کې، تقسیموو یې پر څو باندې؟ پر 4 باندې. یعنی x مساوي کیږي په 2 ضرب 1 تقسیم پر 4. دا مساوي کیږي په 2 تقسیم پر 4 او هغه مساوي کیږي په 0.5 یا 1 پر 2 باندې. موږ اوس پوه شولو چې د یو کمیت په زیاتېدو سره بل کمیت چې شو اضافه شو. راسئ دا بل مثال ته. 5 نفره یو کار په 4 ورځو کې سرته رسوي. همدغه کار به 2 نفره په څو ورځو کې سرته ورسوي. 5 نفره چې دي 5 نفره، صحیح ده؟ 5 نفره یو کار په 4 ورځو کې سرته رسوي. صحیح ده؟ اوس نو 2 نفره به همدغه کار په څو ورځو کې سرته ورسوي. نو اوس موږ تاسې بیا راولاړېږو. 5 ضربوو د 4 سره، تقسیموو یې پر څو باندې؟ پر 2 باندې. ګورو دلته x مساوي کیږي په 5 ضرب 4 تقسیم پر 2 باندې. دا به مساوي شي په 5 4 شل تقسیم پر 2. دا به مساوي شي په 10 سره. صحیح شو؟ اوس وګورئ تاسې
په دې مثال کې بیا اوس مخکې 15 نفره وه، د نفرو شمېر 15 و، موږ د نفرو شمېر 2 ته راوستی، یعنې یو کمیت مو کم کړي. دا بل کمیت چې کله نفر 15 وه نو 4 ورځې وخت نیوی، اوس ورځې څو ته ولاړې؟ 10 ته. د نفرو په کمولو سره ورځې اضافه شولې. وګورئ 10 موږ ته لاسته راغله. نو په دې اساس و دغسې تناسب ته موږ غیر مستقیم تناسب وایو، او غیر مستقیم تناسب چې دی دا د تناسب د حالت د ډولو څخه دی. یو دوه دانې مثالونه ما نور اخیستي دي د دې دپاره چې ښه وضاحت په دې موضوع کې تاسو ته درکول سي. د چاپ 3 ماشینونه دي، ټاکلی شمېر پاڼې. ټاکلی شمېر نامعلوم دی، 1000 دانې 1500 دانې هر څو چې دي دا په 44 دقیقو کې کاپي کوي. د هغه شمېر پاڼې به د هغه ټاکلې اندازه پاڼې به 12 ماشینونو ته کښېږدي، څونه وخت کې به کاپي کړي؟ نو زه داسې وایم د چاپ ماشینونه څو دي؟ 3 دي. صحیح ده. یو اندازه کار په 44 ساعته کې کوي. دا یې سمه ده، دا یې 44 ساعته. صحیح ده. اوس به تعداد زیات کم، یو کمیت زیاتومه، وایم نو 12 ماشینان به د هغه کار په څونه وخت کې سرته ورسوي. بیا ورته ګورو چې دا غیر مستقیم تناسب دی. دلته چې یو کمیت زیات سو بل باید کم سي. یعنی اوس 3 ماشینان چې وه په 44 دقیقې کې یو کار سرته رسوي، 12 ماشینان معلومداره خبره ده چې دقیقې به ډېرې راکمیږي. د دې دپاره به موږ تاسې د 3 تعداد یو کمیت په دغه 44 دقیقې کې ضرب کړو، تقسیم به کړو پر 12 باندې. 3 به ضرب کړو په 44 کې، دا یې تقریبا 132. 132 به تقسیم کو پر 12 باندې. صحیح ده. موږ داسې وایو چې x مساوي کیږي په چی سره؟ 3 ضربې 44 تقسیم پر 12. صحیح ده. دا مساوي کیږي په څو سره؟ 3 ضربې 44 چې دی زه به ضرب کړمه 3 ضربې 44 دا د 132 راغله. 132 صحیح ده. تقسیم پر 12. اوس به دا 132 تقسیم کړمه پر 12 چې څو قیمت موږ ته لاسته راځي. دا یې تقسیم 12 موږ ته 11 قیمت په لاس راغلی. د 44 څخه 11 موږ ته په لاس راغله. یعنی 12 ماشینان که چیرې موږ ولرو، هغه ورکې ټاکلې اندازه ورکې چې وې چې پخوا یې 44 دقیقې وخت نیوي په 3 ماشینانو، اوس به 11 دقیقې وخت نیسي. اوس به 11 دقیقې وخت نیسي. راځم دریم مثال ته. یو ډیزلي ټانکۍ یو غټه ذخیره ده. 4 ماشینونه پرې چالانه دي، په 610 ساعته کې یې ډکوي. دغه ډیزلي ټانکۍ چې ده په 610 ساعته کې ډکیږي د 4 ماشینانو په واسطه. زه به ولیکم چې 4 ماشینونه دي، 4 انجنې دي. زه به 4 ای ولیکم. 4 انجنه دي په 610 هاورز یا ساعته کې یو ټانکۍ چې یو لوی ټانکۍ ده دا ډکوي. صحیح ده. نو که چیرې موږ تاسې ماشینونه 6 کړو نو بیا راته ووایاست چې په څونه وخت کې یا په څو ساعته کې به دا ټانکۍ ډکه سي. وګورئ زه یو کمیت اضافه کوم، 6 انجنې یا 6 ماشینونه ورته ایږدم. صحیح ده. نو زه اوس وایم چې څو ساعته کې به دا ډک سي. د دې دپاره څه کوم ورته ګورئ. د دې دپاره بیا وم x مساوي کیږي په x مساوي کیږي په 4 انجنې 4 ماشینونه
ضرب 610 ساعت. 610 ساعت تقسیم پر 6 ماشینونو باندې. او اوس ای به د ای سره ماشین به د ماشین سره ختم سي، یوازې به واحد د ساعت پاته سي. اوس به داسې ولیکو 610 په 4 ته ور ضرب کو او پر څو به تقسیم کو؟ پر 6 به تقسیم کو. تاسې هم تقسیم کړئ. 610 ضرب 4 تقسیم 6 420. نو زه دلته لیکمه چې 420 ساعته به ونیسي. د 610 ساعته پر ځای باندې اوس 420 ساعته د دا ټانکۍ ډکول غواړي. بس دغه ته موږ تاسې غیر مستقیم تناسب وایو. تاسې وګورئ د یو کمیت په زیاتېدو سره بل کمیت کم سو، او موږ چې بیا کم مثال مخکې ووایه په تیر سلایډ کې د یو کمیت په کمیدو سره بل کمیت چې سو؟ اضافه سو. صحیح ده؟ نو دغه ته غیر مستقیم تناسب وایو. د نن ورځ دپاره همدومره بس ده. په راتلونکي درس کې به د خیره سره که ژوند موږ تاسې غیر مساوات ووایو. د اوس دپاره ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.